بیګا روښانه د لمر نه د سپوږمۍ لمنه راخوره کړې وه په ځان د پنځلسۍ لمنه او شنه سره لمن د غمیدار کمیس په شپول کې بنده سپوږمۍ هم ځان له جوړه کړې وه کوچۍ لمنه او نور رسېدلی دی تر اوجه ستا د مخ انتظار که چېرته واړوله باد ستا له خولګۍ لمنه او بې حیا پیغلې د عینکې ځان ته وګوري لږ ولې یې لنډه کړله خپله افغانۍ لمنه بې حیا پیغلې د عینکې ځان ته وګوري لږ ولې یې لنډه کړله خپله افغانۍ لمنه او زما کوچۍ زما ابۍ ما ته نارې کړې ویلې هلکۍ زر شه اړوه زر د کېږدۍ لمنه او د لمونځ نه وروسته د جومات ملا دعا کې وویل خدایه کړي یار ته د پښتون د خپلواکۍ لمنه خدایه کړي یار ته د پښتون د خپلواکۍ لمنه کروړ بابا په لیکه به یو نظم و البته ژوندون ته به یو ځل ویلی و بیا یې تاسو سره شریکوم هغه درد چې د پښتون په ژبه تېر شو د پیغور شو که پښتون هر څومره ډېر شو خو خوشحال خان کپن په غاړه راوتلی د مغول زړونه یې پرې کړل په نشتر د اجمل د غیرت چغې را ژوندۍ شوې هی نارې د پښتون په خور ټبر ځواني مرګه انقلاب په دې لار تېر شو د پیغور شو که پښتون هر څومره ډېر شو هغه درد چې د پښتون په ژبه تېر شو کرامت د درویزه خون کم شوی نه کوترې په مزار د مهترلام شته د اډې صاحب طالبان دي خوبولي نه پچیر مولا ته هغه احترام شته له ختیځه تر لویدیځ د لمر په څیر شو د پیغور شو که پښتون هر څومره ډېر شو هغه درد چې د پښتون په ژبه تېر شو داسې قوم به د دې ځمکې پر مخ نه وي چې عمر وي 1500 کلونه او لاستنه کې سروی اچولی نه شي او رواج وي خنجرې او ټوپکونه وږی تږی د خپل ورور په غوښو سیر شو د پیغور شو که پښتون هر څومره ډېر شو هغه درد چې د پښتون په ژبه تېر شو ربه کروړ بابا ته و جنت ورکړي پر دعا چې پښتون نسل مې ډېر کې سدوزیه او احمدزیه او دولتزیه خدای ونه ویل چې راتلونکي ته یې خیر کړي ډېر شو خو بیا یو بل ته بدخیر شو د پیغور شو که پښتون هر څومره ډېر شو هغه درد چې د پښتون په ژبه تېر شو سلیمان خیل نیازی مومندی سبزی خدی حسن خیل او تراخیل وتخیل لننګه تر شینوار و پردی او ملاګوري خو ګاڼي ساتي سحاق لودیان تر څنګه کافیه ردیب تمام په سواد منیر شو د پیغور شو که پښتون هر څومره ډېر شو هغه درد چې د پښتون په ژبه ډېر شو او د لزاک بنګخ مروت که بنوڅي دي بلا واخلم د مسود واڅکزیو له داوړ اندړ وردک ټغر بابرو له تړي ګربز زدران منګل زازیو دومره لوی قوم څنګه یو د بل نه هیر شو د پیغور شو که پښتون هر څومره ډېر شو هغه درد چې د پښتون په ژبه تېر شو دا خلک څوک دي چې وعدې خوري او قسمونه کوي دا مداریان دي یا کوټګر دي تعویضونه کوي دا د دې ملک سیاستمدار او ایماندار خلک دي تعلیم یافته او پرمختللي ډېر هوښیار خلک دي قانون پوهان او دین پوهان او خامین خلک دي همدا اشراف د دې ملک متدین خلک دي دوی چېرته خپلو کې نه یو بل ته ګونډې ورکړي نه پردي پال دي نه یې پردیو ته هډې ورکړي دوی خبر نه دي چې پر غرو یزغن تار تېرېږي سبزی صاحب دوی خبر نه دي چې پر غرو یزغن تار تېرېږي د دې لګښ څوک ورکوي د چا په لار تېرېږي دا یو لوڅ راز دی بیړنی خبر ضرور خبر دی پر دغه پیښه له شپانه نه تر جمهور خبر دی دا یو لوڅ راز دی بیړنی خبر ضرور خبر دی پر دغه پیښه له شپانه نه تر جمهور خبر دی څوک به در وکاندې خیرې څوک به په زیاړې توکي او تاریخ به ستاسې پر قبرونو باندې لاړې توکي څوک به در وکاندې خیرې څوک به په زیاړې توکي او تاریخ به ستاسې پر قبرونو باندې لاړې توکي ما ډاروئ ما زه پوهېږم چې خطر به وخورم و ما سر خوړلی دی چې سر به وخورم خو دا سر په دومره اطاعت او ډیپلوماسۍ نه ارځي دا ژوند په دومره سر ټټۍ او چاپړوسۍ نه ارځي نو د رزمک کوږک ترنک که دا اټک یم څه پردي وو څه له خپل پښتون نه سپک یم زه د ورک پښتانه غږ یم ملاورک یم تر کومه ځایه استاذ تر کومه ځایه چې خوري د قانون منګلې تر هغې ځای رشوت خوري د قانون منګلې بېګا چاپه محاصره وه پلټنه کوم یو دې په کار و
ودې ووژل پوښتنه کوم په څه دې ووژلم دا تپوس له چا نه وکړم له امریکا حکومت طالب که یې له ځانه وکړم په څه دې ووژلم دا تپوس له چا نه وکړم له امریکا حکومت طالب که یې له ځانه وکړم اوس هغه کونډو وږو بورو ته ډوډۍ پکار ده هغه بدبختو ته ډیوه پکار کېږدی پکار ده له واړو نه کېږي د خیر تمه بېغمه اوسئ که راویښ نه شوئ نو د بل عذاب په تمه اوسئ له واړو نه کېږي د خیر تمه بېغمه اوسئ که راویښ نه شوئ نو د بل عذاب په تمه اوسئ اوس که ونه ځلېدې ستوری د تاریخ نشي وده ولسه بیا به هېڅکله راویښ نشي او دا سوداګر دي سوداګان دي د سړیو په سر دا سراپان دي پیر او پلور که د چوکیو په سر دا سوداګر دي سوداګان دي د سړیو په سر دا سراپان دي پیر او پلور که د چوکیو په سر وا د تاریخ قرضدارو خوره مو په چا خرڅه کړه اوبه مو چاله ورکړې واوره مو په چا خرڅه کړه که زهر نه وي شیشې وخورئ ځان کې لور واچوئ دا ګیرې کلې کوي او دا پټکې په اور واچوئ زهر نه وي شیشې وخورئ ځان کې لور واچوئ دا ګیرې کلې کوي او دا پټکې په اور واچوئ داسې خلکو ته ورپاتې له بابک یم زه پردي اوسه له خپل پښتون نه سپک یم زه د ورک پښتانه غږ یم لا ورک یم کله راځي بیا کله راځي بیا چې راځي ثبات بیا څه ته وایي زه نه پوهېږم چې سیاسي ثبات بیا څه ته وایي د سړک منځ کې د چارواکو دیوالونه ګورئ له بل طرفه د هېواد تنګ سړکونه ګورئ له پنجرې اوبه خواړه خوري بند مرغان دي که نه دا سیاست او سیاستوال سیاسي قایدیان دي که نه بیا د جیبواک کمیسون دا معلومه کې ګیر شول که نه پر وکیلانو د ننګوال دردونه تیر شول که نه بیا د جیبواک کمیسون دا معلومه کې ګیر شول که نه پر وکیلانو د ننګوال دردونه تیر شول که نه څه نه وي څه زاړه وږي لیوان په سره کښېني راوځي د لستوړو پټ ماران په سره کښېني یو د ټولنو رئیسان دومره ډېر شوي دي چې بل تنظیمي دکانداران دومره ډېر شوي دي چې دا شورا مشر خوراک مشر د چرګانو مشر دا تنظیم مشر لیوه مشر د لیوانو مشر دا تا په ما او ما په بل چا پسې تړلی دی ځان دلته هر چا په یوه چا پسې تړلی دی ځان دا تا په ما او ما په بل چا پسې تړلی دی ځان دلته هر چا په یوه چا پسې تړلی دی ځان حیران پاتې زه دې خلکو ته حق پات یم څه پردي وو څه له خپل پښتون نه سپک یم زه د ورک پښتانه غږ یم لا ورک یم هغه اوس پروت د مرګ په ستوري کې بیمار د ژبې د هېواد لوی وستا صمیم لوی څوکیدار د ژبې په دومره شتو کې د پښتون وطن ګریوان په دې حال سبا ناګار وګورئ بله ورځ کاروان په دې حال او د ادب په هسک موږ ستوري شاعران نشته دی په لر او بر کې پښتانه نور لیکوالان نشته دی دا پنځه لر او پنځه بر ناست دی تېر کال منځي په لس کسانو باندې دومره ستر خوشحال منځي د سیمینار پریکړې تر اوسه لا مرموز پاتې دي د باچا خان هډوکي بر د خوشحال کوس پاتې دي دا سیاسي مسلماني هم ښه اسانه کار دی شاکر صاحب دا سیاسي مسلماني هم ښه اسانه کار دی او د بل په جیب باندې ځواني هم ښه اسانه کار دی دا سیاسي مسلماني هم ښه اسانه کار دی د بل په جیب باندې ځواني هم ښه اسانه کار دی دا سیاسي مسلماني هم ښه اسانه کار دی د بل په جیب باندې ځواني هم ښه اسانه کار دی له کوز راغولي هر لیکوال تر مخ د کاڼو دیوال بر د رافي روحي لیوال تر مخ د کاڼي دیوال موږ غریب یو خو بیا د خپلې لارې مله نه وهو د دربار پاته هډوکو باندې خوله نه وهو موږ غریب یو خو بیا د خپلې لارې مله نه وهو د دربار پاته هډوکو باندې خوله نه وهو من پر بالښت نه پر دا خپله سنګل خوب کړی دی دوی له عمرونو د دربار ته واچوتوب کړی دی او زه حالات له بې څاره مځیرک یم څه پردي وو څه له خپل پښتون نه سپک یم زه د ورک پښتانه غږ یم لا ورک یم سړک ښوونځی برېښنا روغتون نه آبادۍ ته سلام موږ د هر څه له مخه کاندو ازادۍ ته سلام نه ښه خواړه نه ښه لباس او نه د زرو دانې سور مرچکې او سور سوکړک سړې اوبه د چینې شاه حسیني شاه زماني او میرزماني ارمان دی احمل خاني خوشحال خاني او باچا خاني ارمان دی شاه حسیني
شاه زماني او میر زماني ارمان دی، ایمل خاني خوشحال خاني او باچا خاني ارمان دی. سر په ولو باندې بار تر سلو کالو، آخر اور واخلي چنار تر سلو کالو. بیا د الحق او د سرور ناره وخت کاری، ماته د منصور او د منظور ناره وخت کاری. دا غني هغه غني، بیا د الحق او د سرور ناره وخت کاری، ماته د منصور او د منظور ناره وخت کاری. دا غني هغه غني، دانش اشنا یو رنگ لري، جنگ ته د منظور روان، توپ او نه توپنګ لري. دا وزیرستان صداسې نه چې نن پرون وران شو، کور د سواتي وزیر مسعود داوړ پښتون وران شو. خدای که سپرلی راوسته، خدای که سپرلی راوسته او دا دښتې واښه شولو. خیر دی که کور وسو دیوالونه یې پاخه شوله. او دا ازغن تار نه منو، دا ازغن تار نه منو، دا موږ سره کبر دی. هغه د تاریخ جبر، دا د تاریخ جبر دی. او دی له ما او زه له ده نه بېدرک یم. څه پردي وو، څه له خپل پښتون نه سپک یم. زه د ورک پښتانه غږ یم ملاورک یم. مننه. سترګې به نه پټوو، یو څه د منلو وړ دي. سترګې به نه پټوو، یو څه د منلو وړ دی. او د هېواد مشر څه کارونه د ستایلو وړ دي. خو دومره ډېر غله ده چې په کومه لار به سپر ودروي. په نیمه حکومت کې به د چا په جیب عسکر ودروي. سترګې به نه پټوو، یو څه د منلو وړ دی. او د هېواد مشر څه کارونه د ستایلو وړ دي. خو دومره ډېر غله دي چې په کومه لار به سپر ودروي. پر نیم حکومت کې به د چا په جیب عسکر ودروي. چا ویل چې نه منو موږ صلحوال نه منو. موږ خو د لوی افغانستان تر څنګ دیوال نه منو. موږ خپل حق اخلو که هر پل په غرغرو ختل وي. چلوېشته ځمکه مو د چا د پښو لاندې دل وي. موږ خپل حق اخلو که هر پل په غرغرو ختل وي. چلوېشته ځمکه مو د چا د پښو لاندې دل وي. یو چا د سرو زرو پر تاج سوداګري کړې ده، چا د غنم پر وږي هم امپراتوري کړې ده. نه خالو خان بیا په ګومل او په ملتان وختو، نه بیا سیدال ناصر په سر د اصفهان وختو، نه بلې مور ملا برجان ملا عمر راوړو، نه چا په شان د اولګل سیري ټټر راوړو. یو څوک څپېړې د تاریخ پر مخ وهلی پروت دی، یو څوک څپېړې د تاریخ پر مخ وهلی پروت دی. راپورته نه شلو بیا غلی او داغلی پروت دی. هسکه شمله د ازادۍ پر سر ولاړه پروت دی. یو څوک د ګور پر غاړه هم پر هسکه غاړه پروت دی. نو پوپلځې خېش کې نه توخ یم نه څک یم. څه پردي وو، څه له خپل پښتون نه سپک یم. زه د ورک پښتانه غږ یم ملاورک یم. زه د ورک پښتانه غږ یم ملاورک یم. احمدشاه په درانیو کې یو کس و، دی د خپلې کونډې مور د زړه جرس و. په یو فکر باندې ودرېدلو کلک شو، بیا د وخت په تېرېدو باندې ملک شو. حق ویل حق اخیستلو باندې سر و. خلک وایي هو به هو پنځم عمر و. مشهور شو له چتراله تر بولانه، له هراته تر هلمند او بلخ بغلانه. امپراتور شو له ډیلي تر اصفهانه، عباسینه تر امو او تر واخانه. پوهنمله پوهندویه پوهیاليه ننګیاليه توریاليه ګټیاليه. سل رحمته دې په پلار او په ادیشه، ازادي دې د سپېڅلې مور شو دیشه. مؤسس د لوی افغان ویته ترزنه، له خطره خالده د سرخندنه. که ویرېږي نو په کور کښېنه دننه. بزرګونو اربابانو که خانانو غریبان د خپل دولت څوکیدارانو. نه یې وخوړه په بل نه یې په خپله، دا دنیا یې نو بیا ډېره کړله سله. نه یې ورکړلو زکات او نه پرې خات شول، نه یې نوم نه یې نښان او نه پرې یاد شول. خوشحال څه و، خوشحال څه و، خوشحال بیګ او یو نواب و. د مغولو په دربار باندې سیراب و. چې خطر یې په سر واخیستو نو سر شو، دغه سر بیا د لکونو سر لښکر شو. بیا د هر بنډار سرخي او یو مثال شو. چې پښتون شو نو بیا هله ستر خوشحال شو. خپله وایي تاسو وپوښتئ له دنه، له خطره خالي نه د سرخندنه. که ویرېږې نو په کور کښېنه دننه. نه پروا د چا لرم خپله اغوندم، زه آزاد یم خپله خورم خپله اغوندم. چې اسلام پکې اول مضمون وانخلم، په یوه نه خود به تش پښتون وانخلم. خان ترکې چې اسلام پکې اول مضمون وانخلم، په یوه نه خود به تش پښتون وانخلم. خان ترکې ببرک خان میرزمان خانه، پر قبرونو مو رحمت شباکو خانه. باچا خان او عمل خان که افضل خانو، پښتانه و دوی سوچه مسلمانانو. بربادي د دې هېواد له هغه راسي، دا هېواد شلو برباد له هغه راسي. د قدرت ګدۍ ته اشا ورسیخه مشه او د نادر کورنۍ بیا راویښه مشه. له اکبر او له امان بخښنه غواړو، د دې خپل څیرې ګریوان بخښنه غواړو. له داود بخښنه غواړمه بخښنه، له خطره خالي نه د سرخندنه. که ویرېږې نو په کور کښېنه دننه.
یوسفزی صاحب موږ په سیخ ستا په شان ډېر پیرلي خلک موږ رټلي د تاریخ رټلي خلک موږ ستایلی د تاریخ هر یو میړه دی که موسر په غرغره یا په چاړه دی نه قدم ته زورور مني نه جبر نه غلام مني دا خاوره نه یې کبر وزیران یې وکیلان یې رئیسان یې که خانان یې نو په دې خاوره خانان یې چېرته ځئ بیا که یرغل او بیا غدۍ شوه که دا خاوره مو د پښو لاندې پردۍ شوه د اوبو د سپینې واورې سوداګرو ما ته غوږ شئ د دې خاورې سوداګرو تا خوړلی بیت المال په خدای که جوړ شي ته مړېږې نه په تورو خاورو موړ شي د پنځو دیوالو شاته هم ډاره نه د پنځو دیوالو شاته هم ډاره نه له خطره خالي نه د سرخنده نه که ویرېږې نو په کور کښېنه دننه سیاستوال تش په وعدو خلک خوشحال کړي دلته د ازمون صاحب هم نسته په ده بعضې کیسې بدې لګي خو خیر سیاستوال تش په وعدو خلک خوشحال کړي غواړي بل د ځان په ګټه استعمال کړي پخوی مالګه وړه دره ترشیږي که نور څه وایم خبر رانه لوسیږي د کیمرې تر مخ پښتو مسلماني ده د پردې تر شا خبره میداني ده استاذ د کیمرې تر مخ پښتو مسلماني ده د پردې تر شا خبره میداني د امنیت که په دې حال وي پولیس مشره دا وړی به شړی نشي ولس مشره امنیت که په دې حال وي پولیس مشره دا وړی به شړی نشي ولس مشره لا تر ارګ او تر منبره فاصله ده له لغمان نه تر لوګره فاصله ده د انځر د ګل لیدل ترېنه آسان دي خو تر تا در رسېدل له دې نه ګران دي خو تر تا در رسېدل له دې نه ګران دي دې هېواد ته له هر خوانه ګوتڅنډنه له خطره خالي نه ده سرخندنه که ویرېږې نو په کور کښېنه دننه دا هیواد نه د ایران نه د کولاب دی نه د روس د امریکا نه د پنجاب دی دا دیار او هغه یار کله بیلیږي پښتانه په ګنډه تار کله بیلیږي له امو تر اباسي د یو پښتون دی یوه خاوره یوه وینه یو مضمون دی هزاره ترکمن ازبک که تاجکان دي پشهی ګجر عرب که بلوچان دي سر شیندل دي زر شیندل د جواري ده د تاریخ پاڼې ته نوي سرداري ده پر هیواد مات شوي سر بلا دې واخلم پر ګولو ویشت ټټر بلا دې واخلم خمارونه اننګي د نوش باندې شه جنتي حورې د زه د مور شودې شه زه به نه یم زه د نه یم تل ویدانه خو تل پاتې دې وي لوی افغانستانه موږ پر تاسو باندې وکړه سپارښتنه له خطره خالي نه د سرخندنه که ویرېږې نو په کور کښېنه دننه زه د داسې یو ضدي قوم پیداوار یم زه د داسې یوې ژبې څوکیدار یم چې وګړي په زشتۍ سره ګړېږي یو د بل پر غیبتونو نه مړېږي لا په دې باندې پوه نه شم چې دا ولې مرګ زغمي خو تربور نه زغمي بلکل یې اباسین صاحب یو پښتون او بل پښتون غوښه چاړه دي تر غړۍ پورې دی یو بل نه ماړه دي یو پښتون او بل پښتون غوښه چاړه دي تر غړۍ پورې د یو بل له ماړه دي بعضې یورپ د پیړیو بدیدار دي کرونده لاس ته راوړه دي بنګ کوکنار دي د ګوهر شخه شولنګه به زیاتېږي دا حالت په ورځ تر بل ترنګلی کېږي ګېډې ورک شلو بس خوند له کلي ورک شو یو په مرګ او بل په ژوند له کلي ورک شو تربګنۍ دي بدنیتۍ دي بدامنۍ دي پر اوبو باندې ټوپکې او ګردنۍ دي وا زما نیمه ارمان ارمانجنه له خطره خالي نه د سرخندنه خو ته ډېر ښه یې چې په کور کښېنې دننه د شیبان ناست دي حج عمره تهجد اشراک او تلاوت کړي ځان ښودلو ته درګر دی سخاوت کړي په توبو پسې توبو باندې ختل دي سجدې نه دي د تندیو ماتول دي د خپل ورور غوښې هډوکې کباب هم خوري وینه هم څکي زمزم هم څکي شراب هم خوري حج عمره تهجد اشراک او تلاوت کړي ځان ښودلو ته درګر دی سخاوت کړي په توبو پسې توبو باندې ختل دي سجدې نه دي د تندیو ماتول دي د خپل ورور غوښې هډوکې کباب هم خوري وینه هم څکي زمزم هم څکي شراب هم خوري قضاوت هم دې ته وایي ته دې جوړ وي ته دې خاد وي ته دې پټ وي ته دې موړ وي زه که خوار لوڅ او بربادو مخوم دي زه که ستا پر نامه یادو مخوم دي زه له هغې در په در خاورې په سر یم ته د عمر له بادار ستې نوکر یم زه خو ستا د سر ساتونکی څوکیدار یم زه خو ستا د سر ساتونکی څوکیدار یم ته هوسا اوسه بېغمه زه بیدار یم که څه کېږي نو په ما باول کېږي که ژړېږي نو په ما به مور ژړېږي نور وګړي باید مړه یا زنداني شي زما سر دم ستا له سره قرباني شي خو تر کومې به ژوندی ته شتمنه له خطره خالي نه د سرخندنه که ویرېږې که په کور کښېنې دننه بیا هم مننه کوم استاد خوشحال اوسئ